سورۃ نحل شروع شو. سورۃ نحل مکه کې نازل دی. نحل د شاتو موچه ته وایي. دې ځکه د شاتو د موچه بیان را روان دی. یو نحل دی چې په دې خا باندې معجمه وي او ټکي پی وي ستغه وي. هغه د کجوري تنې ته وایي، د کجوري بوټي ته وایي. او نحل د شاتو موچه ته وایي. فرق شته پکې کنيشته پکې. مکه کې نازل دی دا سورۃ. دیکھیے 128 آیتونه دی او 23 شپاړس رکوګانی دی ورکی. سر کې د الله وحدانیت ذکر کیږي. او سره د دې چې څوک د الله وحدانیت نه مني هغه د پاره دمکیم ذکر کیږي. بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کوم مدد د نوم د الله پاک سره، برکت د نوم د الله پاک سره، ملګرتیا د نوم د الله پاک سره. داسې الله پاک چې ډېر مهربان لوی مهربان دی. اتا امر الله حرال حکم د الله فلا تستعجلوه، نو تلوار مکوئ. سبحانه پاک دی الله وتعالى او چت الله پاک عما دا غسن یشرکون چې دا مشرکان ورسره شریکان کوي. ينزل الملائکه ترالیږي الله پاک فرښتې بالروح روح سره من امری د خپل حکم نا علی من یشاء هغه چا باندې چې الله غواړي من عباده د خپل بندګانو نه انذرو چې تاسو خبردار کړئ انه لا اله الا انا د دې خبر نه چې نشته د لایق د بندګۍ هیڅوک سوا زمانه فتقون نو ویریږي معنا خلق السماوات پیدا ک الله پاک اسمانونه ول ارض ازمک بالحق ټیک ټیک تعالی عما یشرکون. الله پاک چته دا غسن چې دا مشرکان ورسره شریکان جوړي. خلق الانسان الله پاک پیدا کو انسان من نطفه د پلیت ساس کی نا فائدہ هو خصیم مبین. تو ورته ګورا جګړالو تی جوړ شوی د ښکارا بیان مار تی جوړ دي. خصیم مبین دو معنا غانی دي. الله و انسان ما پیدا کو د پلیت ساس کی نا بیا فائدہ ہوا دیشو خصیم جګړه کون کې مبین ښکارا. ګور دې اوس ښکارا لګیا دې جګړه کوي. جوړ د سند خپل حقیقت ته هیر د خپل ماضی ته هیر ده خپل اصلیت ته هیر ده. اوس د مو سره جګړه کوي. دته ګورو د خلی ته ګور الله وي. او د معنی دا خصیم جګړالو مبین بیان مار د موس بیانونه کوي. د موس بیانونه کوي چې ښا خدای نه علاوه ولدانور د عبادت لایق نه دي او پیغمبر سره خلو وي. دته به خیال نه جوړ د سند خلو وي. والانعام خلقها او ډنګر الله پیدا کلکم فیها دفعون. پدې کې شته د تاسو د پاره دفع ومنافع او فائدې ومنها تاكلون. دا وړه ناشزونه جوړیږي کنه بنینونه وغیرہ او منافع او فائدې ومنها تاكلون. او بعض د دې تاسو خوري د ډنګرو غوخي خوري پې خوري. ولکم فیها جمال نشتر پدې کې تاسو د پاره عزت حين تریحون چکله ماخام تاسو سروي وحين تسرحون او چکله سحر کې تاسو خوشي کوي. عربو کې نفیس مال چې وغا داګړي چيله غواګانی می خداو او خان اوسم زمیدار کاکا تاسو ګوري د بعض کسانو شوق کنا خړې سرمایه والا الله ورکړي د خاصه میخي ساتلی دی. هغه کمی دی یک نمبر هغه نامي تاسو والي زما ته پته نشته. نزه څه ګجري مونږ تاسو ګجرانی هو مطلب دا دی میخي چا ساتلی کنه نو هغه ته د اصلي میخي پته چې کوم اصله میخه ده خیر ډیری وی او سلی وی کنه او د سحر کې خوشي کو دا سره مروانه نو د چې کوم د هغه کوتک په ګوي خي او لاسونه پیدا سره چولی او ځان سره ټپیم وای روان ډیر ورته سر کې ډیر لوی مال روان دی کنه او بیا ټول ورځ ملک کې سرولې دي او بیا الته په نیر کې لامبولې دي صفا کړې دي او چمک وای نور پریوزي او دا د نور چمک په دې میخو په دې سرمنه باندې لګي او مړیم دي او پيونم ډکی دي او تشیم ډک دي او ډیر قیمتي مال دي او د تو کوتک پوګي خې او شپېلې ځان سره وای را روان دي. دغه وخت کې د دنه تاسو ډیر خوشاله دي. ولکم فیها جمال الله واشتری په دې کې تاسو لپاره عزت حين تریحون چې کله ماخام کې سره وای وحين تسرحون او چې کله سحر کې خوشي کوي. د مالونو والا نه تاسو کم او صاحب گاډي او ټریلی خو خینو چې هغه سحر کې کله وځي او ماخام کې کله واپس دنده تعالی وروړي نو بیا وګورم. وتحملوا اثقالكم او چته تاسو بوجنا الى بلد داس خارون تعلم تكونوا بالغيه چنه تاسو رسیدون کې هغه ته الا بشق الانفس مگر خپل ځانونه چې هم مشقت کې واچوي. تاسو بوجونم د یو زینب زیات اسانتیا سره وړي.
ان ربکم لرؤوف الرحیم، بشک استاسو رب خامخا ډیر زیات شفقت والا نهایت مهربان دی. والخیل الله پاک پیدا کړی دی اسونه، والبغال الله پاک پیدا کړی دی خچری، والحمیر الله پاک پیدا کړی دی خرونا. دا درې څه د پاره دي، لترکبوا دې د پاره چې سورلیو کوي په دی باندې، وزینتن او د زینت د پاره، خایس د پاره. یو سړی په اس سور دی نو په اس باندې سورلیم کوي او ځانم ته نورک دی، خایس تم دی. اوس وخت سره دغه دی د ټیمانو دا بکسی دی کنه ورته پای لګیدلی د صوفې پکې خېری شیشه ځان پس خېدل دوړه پینه لګي. ويخلق ما تعلمون ما لا تعلمون، او پیدا کوي الله پاک هغه څه چې کوم تاسو ته معلومه نه دي. د قران د نزول په وخت کې دغه اسونه خرونه خچري داوي، دا موټر لارې هغه وخت کې نه وي د صحابه دور کې، اوس پیدا شو او رستو بس پیدا کیږي. خدای ته پتا چې پاوا باندې بسوځ کېلو څه چل وایي. وعلى الله، او خاص په الله باندې د قصد السبيل سید لار، ومنها جائر، او بعض د دینه کګیری. ولو شاء لهداكم اجمعين، او کچره غوخته وی الله پاک نو تاسو ټول ته سملار خودلې وټول تا. هو الذي انزل من السماء، دا الله دی راوی ورول د اسمان نما انبو لكم ساز د پارا، منه شراب پدې کې سکل دی، ومنه شجر او پدې کې ونی دي، فيه تسيمون چې پکم کې تاسو خپل ساروي سره وای. ينبت لكم به الزرع، الله رازرغونه تاسو د پاره د باران او بو سره فصلنا، والزيتون زيتون، والنخيل كجري، والعناب انګور، ومن كل الثمرات، او هر قسم میوه. ان فی ذلک لآیات، یقینا اشتره پدې کې نه خدای برت نه خدای الله د قدرت لقوم یتفکرون، قوم د پاره چې غور فکر کوي. وسخر لكم الليل، الله په کار کې لګولې د تاسو د پاره شپه او نهار او ورځ، والشمس والقمر، او ورځ په ګویا، والنجوم مسخرات بامره، او ستوري په کار کې لګېدلې دي د الله حکم سره. ان فی ذلک لآیات، یقینا اشتره پدې کې نه خدای قدرت د الله، نه خدای وحدانیت د الله، لقوم یعقلون، قوم د پاره چې عقل نه کار اخلي، عقل استعمالي صحیح. وما ذرأ لكم فی الارض، او هغه چې سوچ خوارک الله تاسو د پاره پزمکه کې مختلفان قسم قسم الوانه، چې رنگونه دي قسم بدل بدل رنگونه دي داغي. ان فی ذلک لآیات، یقینا اشتره پدې کې نه لقوم یذکرون، دا قوم د پاره چې سوچ کوي. وهو الذی اودع، الله پاک دې سخر البحر، پکار کې لګولو دریاب، لتاکلوا منه لحما طریا، چې تاسو خورئ د دریاب نه غوښه تازه میان، وتستخرجوا منه حلیه، او روباسي تاسو د دینه کالی تلبسونها، کم چې تاسو اچوي. عجیب خبره ده، کالی مونږه چوکه خزي اچي. سوال دی، الله وی کالی تاسو ملغلری کالی قیمتي کانی تاسو د دریاب د تل نه روباسي، تلبسونها، دا طالبان پویږي د عربه د مدرسو د عربه د ګرامر طالبان پویږي چې تلبسونه خو د مذکر مخاطب صيغه ده. نو کالی خو سړی نه اچي، او سړی چې کالی واچي څومره بدرنګ ښکاري. دا خو بل خبره ده چې اوس وخت سره د خواخي مزاج خراب شوی دی. هغه په خبر ده کې زویلا د سرو زرو ګوتمه کوي، ورته وایي زما واس ډیر لري پور نه رسی، تاسو پورې در رسی. دغه خواخه ته وایا وې زوم ته د دوزخ سکروټه په ګوتا کا کپرزو دی پشي ورته اچوا. ابل خواخه هغه ول چوري غز سو کمانو چې چانی کړي، هغه ول د سرو زرو عاملو کوی چاله زملا زم غنر دی کنه، هغه له عاملو مال چې خبر ورسې د ما ورتل چې ماویه استاد وایي چې دا سکارو کې چې والیم بل جوړي کچانه دي جوړي کړي چې سم غټه نامه دی وشي مړه، او می حکیم بل جوړ کې چې پاپو زبان دی لګي، او ټیکم بل جوړ کو د خپل پازه بم بل جوړ کو د سرو زرو کریم بل جوړ کې چې سم غټه نامه دی وشي. اعظم ته جهان ته پیغام ورکو چې زما زوم چې دی هغه دی. دا څنګه وي مړه خاندار سړی دا هو خبر نه ده. دل دراله تلبسونه تاسو یې چول. الله وی چې کالی په دنیا کې اچي خزي، خدای دې ولدا سرو د سپینو د حلال خډیر ورګي دي خزل کالی خزي به اچي، خدا خزه به چا د پاره چې خپل خاوند د پاره تلبسونها تاسو یې چوي، یعنی دا خزي چې اچي نو د هغه فائدہ تا ترسي خاونده، چې خزي کله کاله چولې د لاس کاله نو خاوند ته لاس خسته کاری، د غوږ کاله نو خاوند ته غوږ خسته کاری، د پوزي کاله نو خاوند ته د پوزه خسته کاری، او د سر کاله نو سر خاوند ته خسته کاری، او د مړی کاله نو خاوند ته مړی خسته کاری. دا اوس د دې عقل والے شوی د پکور کې سټماره ده خیرنه خچنه ته به چې سم خادم رچ د بهر نه سوکرا شي تاسو ته کې انې کړي څه شو وزنه کې هم کنه دا څنګه نه کېته، او چې بهر ته ځي
نو چې باران وهله چې بیا رااله نو مور زوی ورته ویل نیا یا مور مې څه شو ورته ځواني مرګ چې وایي زه د مورې مکنه بهر د چیزی دغه حال دی په دې لعنت ته چې بهر ته ځان خسته کوي او کور کې خیره نه ګرځي. نبی له سلام فرمایلی دي الله پاک دې راضي شي دغه خزینه او الله راضي دې دغه خزینه چې په کور کې خاوند په نظر واچي او خاوند ته دا خسته ښکار شي. دی خسته یک نمبر جوړی چې دی هغه خی بدلا اخی دی هغه خی بدلا چې د دې نه غټه خبره د کوم یو د چې خاوند ته خسته ښکار شي او چې ته ورتار وخت سټمار ښکار دی به دوه مکه نو دا بانګونه به ته بیا وي غونو کې اورې بیا الله وی حلیتان کالی رو باسی تاسو د دریاب نا تلبسونها چې تاسو چوي نه تاسو خزي اچي خو هغه تاسو د فائدې د پاره اچي. او خيار داغه خزه چې ټول کالی پکور کې زاړه کو او خيار داغه خزه چې خسته جامې خپل خاوند ته اچي او خيار داغه خزه چې ټول رنگونه د خاوند مخ کې پزان ختم کو او هغه ډیره خراب ده. هغه خزه ته نبی له صلوات و سلام قضا و قضا ویل دي چې خوشبو او سپری بڑکیله سپری پزانو کو په برکه باندې او بهر روانه ده په بازار کې خلکو هغه بوی محسوس کو وې دا قضا و قضا ده. محدثین بیا تشریح کړی ده وې دا زانیه ده بدکار ده چې دا کور تراشي د دې ګناه به الله معاف کیږي چې دا غسل کې داسې لکه چې یو کس زنا کړي نعوذ بالله من ذلک. وتر الفلک او ګوري بته کې کشته لانچونه مواخر فيه چې دی با سریکین دا کشته با د دریاب دا سینه چي او روان وي ولتبتغوا من فضل او دې د پاره چې تاسو تلاش کوي فضل د الله. فضل نه مراد د تجارت کی ګټه مال د دنیا ولعلکم تشکرون او دې د پاره چې تاسو احسان ومنئ. والقى في الارض رواسي الله پاکي خې د پزمکه کې درانه بوجونه غرونه ان تمید بكم د دې د وجنه چې پتا سو باندې ړقونه وਹੀ لازمکونه خوځي پتا سو باندې وانهارنا والله پاک نهرونه جاری کړی دي وسبولنا ولاري لعلكم تهتدون دې د پاره چې تاسو خپل منزل مقصود تلار بیا مومي وعلامات نودير نخ الله جوړی کړی دي وبالنجم هم يهتدون او پستور سرم دا خلق لار بیا مومي. افمن يخلق كما لا يخلق آیا هغه څوک چې هغه د ټول مخلوق پیدا کړی دی پیدا کوي برابر کې دي چې د هغه بت سره چاغې شیم نه پیدا کړي بلکې په خپل پیدا کړل شوی دی چرم برابر نه دی که څوک کوئی برابر دی غنه دی برابر ورته وایي. افلا تذکرون آیات غور نه کوي وان تعود نعمت الله لا تحصوها په دویم ځل د آیات رالو حق تاسو پامي کچری تاسو شمارل غواړي نعمتونه د الله نه شي شمارل. ان الله لغفور رحیم بشک الله پاک خامخا ډیر زیات بار بخون کې نهایت مهربان دی. والله يعلم ما تسرون وما تعلنون یقینا او الله پاک ته معلومه دی هغه چې تاسو پټ کوي او ما تعلنون هغه چې تاسو اعلانیه کوي. والذین يدعون من دون الله او هغه خلک چې را بلی سوا د الله نه لا يخلقون شيئا اغه نشي پیدا کولای هیڅ سیزم دا بوتان چې دي د الله نه سوا څومره خلک چې دي او شیم نشي پیدا کولای وهم يخلقون دي بخبل پیدا کړل شي دي اموات د امړي دي مرده دي غیر احیا دي کې حسان نشته دا ژوند نه دي وما يشعرون ان دي پويږي ايان يبعثون چې کله به دی را پورته کیږي. زدم ربس نن خا صلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابہ اجمعین. الله زموږ د ټولو ایمانونو سلامت کا ماضی راته معاف کا حال کې د عافیت جون راته نصیب کا مستقبل کې هر قسم نافرمانه نه شکر پریشانه نه مونږ بچ کا. الله مونږ ټولو نه داسې راضي شي چې بیا ناراض نشي. الله مونږ ټولو نه داسې راضي شي چې بیا ناراض نشي. 13 ورځ په شیخانو کې زمونږه د احمد کاکا زوی وفات شوی او دعا کوي بختور ورځ شپه ول الله ورک الله دې بخنه نصیب کړي او الله دې د دې دیتا د دې رونو خويندو صبر جمیل نصیب کړي د صبر دې ورته الله خسته بدلی ور. الله مونږ ټولو ناراضي شه د چا څه مشکلات دي ته معلومه دي الله ټولو مشکلات په خوشاله بدل کا. صلی الله